نو دا د انسان امیدونه دي، دا د انسان او د کوټنه کې دنه د غټي کرخه نه چې دا وړي وړي کرخه دا عوارض دي. عوارض دا رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه ته پریکټیکل دا شکل جوړ چې انسان امیدونه د مرګ نه اخوا دي، د مرګ نه اخوا دي، دنا اجل رامخ کې دي او د امیدونه اخوا او عوارض امخ کې دي. بیماری دا لکه نن سبا اکسیډنټ ته یا نور داسې لا علاج بیماری دي، دا عوارض دي. نو دې چې امیدونه کوي دا امیدونه دې د مرګ نه اخوا کوي، یعنی د اجل نه اخوا. دغرنګي انس سے فرمائے وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے کہ بنی آدم کی یعنی انسان کی دو سیزونه، انسان بوډا کیږي خو دو سیزونه پته کې ځواني، یعنی انسان چې څومره بوډا کیږي، انسان چې څومره کمزور کیږي، دومره پده کې دو سیزونه ځواني، یعنی شوق د دو سیزونو نور سیوا کوي. یو حرس په عمر باندې او بل حرس په مال باندې. نو دا مخکې حدیث تشریح شوی چې انسان څومره بوډا کیږي، څومره کمزوري کیږي، څومره آخرت ته نږدې کیږي، هغه نه د حرس، هغه نه د حرس علی المال او حرس علی العمر زیاته دی. نورم حارس جوړیږي، دی نورم چې دی نو حارس امال جوړیږي چې نور مې موګاټلې، نور مې موګاټلې، دا امیدونه دي. ځوانه کې دومره دې ته خیال نه خو چې څومره بوډا کېږي هغه نه هیله زیات دی. دارنګې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا فرمایلی چې الله رب العزت د انسان دا انسان چې شپېتو کالو ته ورسېدو نو دې د الله دربار کې بیا د عذر نشي پیش کولی چې ما سره خو وخت نو الله ستا عبادت د پاره، مزد د پاره، نفلونو د پاره، الله د کتاب د زده کړې د پاره ما سره وخت، دا عذر د الله نه قبل. ولې شپېته کاله زندگی د سنت زندگی را دا عذر بیا نه قبلېږي چې یاره زما خو وخت کم د دنیا کارونه زیات. شپېته کاله زندگی بس دا د لپاره پوره دا د لپاره سره اوس دا عذر نشي پیش کولی یاره ما سره وخت ما سره وخت نو د دې ته اوسګار شوی دی نه. شپېته کاله زندگی د لپاره کافي ده او مونږ خو وایو ډېره زندگی ده او ډېره ده نه، زندگی چې ده دا ډېره مختصر ده، ډېره مختصر، ډېره مختصر زندگی ده. مفتی صاحب محترم فرمایلی انسان سنت زندگی شپېته کاله ده. اوس په شپېته کاله کې 30 کاله دا خوب کې تېرېږي، داسې ده نیمه شپه یې نیمه ورځ یې 30 کاله ته لاړه. په 30 کالو کې 15 کاله په ماشوموالي تېر شو. لکه 15 کاله چې ماشومي نشي څه احکام د الله احکام ورته متوجي نابالغ 15 سال زندگی دی چې شپېته کاله زندگی مې یو شو 15 سال دی کې واده دی بچیم دی دنیا نور ټکا پکم دی. نو دا ډېره مختصر زندگی د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا امت زندگی نه خلاص مختصر اجر زیات اجر. اگر انګ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې یو انسان د پاره دوه کاندې د سرو زرو ډکی، دوه کاندې شي د مال نه، یعنی داسې غټې کاندې وادي ده یا یو میدان دی
هغه د مال دولت نه ډک دی، نو دی به بل لټوي، درېیمه به بله لټوي. او بیا پیغمبر علیه السلام فرمایي د بنیادم دا خېټه چې ده دا نه ډکېږي مګر په خاورو باندې، دا په خاورو دله چې څومره حرص د ده زیاتېږي، څومره مال زیاتېږي هغه نه حرص زیاتېږي، څومره دنیا څیزونه زیاتېږي هغه نه د حرص زیاتېږي. د یو انسان دپاره 2 کنده یا 2 میدانونه ډک شي د سرو زرو او هغه به په دې باندې موړ نه شي، به وایي چې بله او پیغمبر علیه السلام دا فرمایي د ده دا خېټه د خاورې نه علاوه په بل څه نه مالي. د کا شاعر هم وایي وې د خاورو جوړه پیسو پسې لا جوړه، ته به هله جوړ شي چې په تورو خاورو مړ شي، ته به هله جوړ شي چې په تورو خاورو مړ شي. دا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دی چې قبر ته ورسي بس دی به وایي بس داسې نه. ابن عمر سے فرمائی وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زما دا جسم دا سیولیو سیسا دا جسم او ما تیوی کن فی دنیا کا انکا غریب او عابر سبیل، دنیا کی دا یو مسافر غنتے جنتے روا، دا یو گمنام غنتے جنتے روا، یو اجنبی غنتے چی بس سوک دینا پی جانے. ځکه دا ډېره مشهورتیا دا انسان ته ګوره ډېر غضب جوړ شي، بعضې وایي ډېر غضب جوړ شي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ابن عمر صاحب ته فرمایل دنیا کې داسې ژوند تېراوه ګویا چې ته یو اجنبي سړی، یو ناشنا سړی دی، څوک دې نه پېژني، او عابر سبیل، او یا داسې ژوند تېراوه لکه مسافر چې په لاره تېرېږي هغه ځان له بنګله نه جوړوي، هغه ځان له چې د دنیا سره زړه نه لګوي. مسافر یې ځان له د ضرورت سامان راوستي، نو دغسې د دنیا نه د ضرورت سامان راوست. مسافر ځان سره ډېر سامانونه نه وړي، ولې کډه ځان ته درنه، او د مسافر دا سوچي چې زما دلته یو څو ورځې دي بیا به واپس خپل کور ته. دنیا کې ځان داسې حسابوه چې زه مسافر یم. او بل نصیحت پیغمبر علیه السلام ما ته دا وکړو وعد نفسک من اهل القبور، خپل نفس هغه داسې حسابوه چې به زه قبرونو والا کړم، یعنی نفس ته دا وایه چې زه مړ یم، خپل ځان د مړو نه حسابوه، خپل ځان د مړو نه حسابوه، یعنی مراقبه د ځان سره کوه، دا سوچ کوه، مراقبه کوه د ځان سره چې زه بس دنیا کې نه یم، زه آخرت کې. نو ستا ذهن توجه هغه به آخرت ته پیدا کړي. د دې وجه نه بزرګان وایي موتو قبل ان تموتو، د مرګ نه مخکې مړه شئ. د مرګ نه مخکې مړه شئ څه معنا ده؟ داسې مړه شئ د خپل نفس هغه داسې الله ته او دین ته حواله کړئ، او رسول الله صلی الله علیه وسلم شریعت ته داسې د خپل نفس حواله کړئ لکه مړی چې په تخته باندې پروت وي او سړی لامبي. مړی په اختیار کې څه نه کوي، مړی په خپله په سیټ نه وړي، سړی لامبي حاصل څوک یې چې لامبي نو هغې دې اړخ ته واړئ، بیا دا بل اړخ ولې ونځي دی بل اړخ ته واړئ. نو ځان د مرګ نه مخکې مړ کې بزرګان فرمایي موتو قبل ان تموتو. مطلب د دې مقولې او د دې خبرې دا دی چې تاسو څنګه چې حاصل وینځون کې مړی د لمبون کې دا مړی کله یو اړخ ته اړوي کله بل، دقسې دا خپل ځان شریعت ته حواله کړه، خپل اختیار مه چلاوه، بس داسې اختیار چلاوه چې کوم رسول الله صلی الله علیه وسلم ښودلی هغه کار کوه. د خپل نفس مه منه، بس وایي زه مړ یم، دا نفس مړه کړه، دا نفس دا ډېر قابله دی چې دا نفس دې مړ کړو. د دې نفس مطلب دا دی د ده مه منه، د ده مه منه چې دې دې کله قابو کو که نه بس د ده قابو کول شي
دل خون ورکول دی دی دا اللہ پا دین باندے دل دا غی خون ورکول پکار تورا انسان نرے چی دا خپل نفس گناہ باندے عدد کی بدے بیا پا گناہ باندے لگے او کم انسان پا نفلونو باندے روجو باندے نیک عمل و قرآن تلاوت باندے عدد کدی بیا دا ہوا اسنگ چی عبدالرحمن بابا غشیر دیتا سوئے کدر چی پا یو قدم باندے تر عرش پوری رسی مالی دلی در افتار دا در بیشان دی سا مطلب پا یو قدم چی تر دا عرش پوری رسی مالی دلی در افتار دا در بیشان یو قدم مطلب دا دی دا یو قدم روانه پا نفس سے کہا دویم قدم بستا عرش ترسی دا غشیر مطلب دا دی تب اللہ تعالی نزدے کے تب اللہ تا نزدیکت اللہ راضی چی دا نفس تقابو دیو جنا علماء ذکر کی دا نفس مثال دا غوئی دی غوئی تا چی دے پیزوان نی اچولے نو دے پا لس قسم نشے کانٹرول کوئے او چی کلا دے دتا پا دے پوزا کی پیزوان واچا معشوم لے ورکا بس دے بو سر قلار روان دا نفس پا مثال دا غوئی دی دتا پا دا تقوی او دتا دا عبادتونو او دا نیکو او دا ذکر و اسکار دا پیزوان بورتا چھے چھے دتا دا پیزوان واچھو بس دی با بیاسے میں انہیں دینا قابل کہ حدیثوں کی دعاگار اندہ قرائش اور قرآن کریم کے مشتاق رب اعوذ بک من حمزات الشیاطین و اعوذ بک رب ان یحضرون اللہم انی اعوذ بک من شر نفسی و من شر شیطان پیغمبر علیہ السلام و دعا غصہ اللہ ما دخپل نفس دا شرنا او دخپل دا شیطان دا شرنا ما محفوظ کی شیطان دا شرنا او دا نفس دا شرنا ما محفوظ کی نو پیغمبر علیہ السلام قل صحابی حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائے چی وعد نفسک من اہل القبور خپل ځان د قبرونو والا حساب وا مراقبه کوا حضرت عمر سے فرمائی حاسبوا قبل ان تحاسبوا د قیامت کې چې تاسو حساب کیږي د دین مخ کې ځان سره دنیا کې حساب وکړه حاسب قبل ان تحاسب د ځان سره دنیا کې حساب دروازه حساب ځان سره وکړه دروازه نن ما سمر کارونه د الله د خوشالو لکړي اسوتن بسترې ته پریوځي دا سوچ یو 15 منټه دې ته مراقبه ځان سره سونه مې د الله خلاف کړ چې کله دا سوچ زمونږ راغی چې صرف دومره تړپ پیدا شي چې مانن سکړي ځان لم لک شانتي ټیم ټیبل جوړ کړو چې مانن سونه کارونه د الله د خوشالو لکړي د سمره د الله د افغان کړي دا نفس سے کی لگ شانتے پا دبانے نگرانی پکا دمگی استاذ خبر کولا وی یو سڑی راتا خبر کولا چی گناہونا با میں کل خوزان سر با میری کل کابی میں پیدا کرا چی دروازی سمر گناہونا ما بزان سر لیکن دیتا وی مراقبہ چی تا صرف دم روزان سر حسابو کی چاہو دا گناہ دا نفس نے دا ته بده باندې دغه چې او زما دا ګناه ده یو خوږی چې انسان ګناه له تعبیرات کوي کنه او ګناه یو کا دیوی چې بس راشه او دا می سو کلام خو دا صفت د شیطان ده آیت ساده سوره بقره کې براشي ان شاء الله چې د شیطان صفت ده او ګناه یو کا د الله د حکم نافرمانی وکړه ناغه له پرتوک جوړو دا می خو اللہ ورطوی آدم علیہ السلام تے ولی سجیدہ ونکا بیزو خدا نغوارے دلیل ولا بے او آدم علیہ السلام نا خطاوش و ناغدا نوی چیر اللہ دیر شوران او دا نفس خطاوش و جی معافی راتا ہو نو دا انسانی صفت دار ہے چی دی گناہ کئی نو دی با پی غاوی رکی گی نا دلیل با ولا نگوری بلکہ گناہ تا گناہ ہوئے اور شیطانی صفت دار ہے انسان کے کہ دے گناہ دلیل گورے گناہ دلیل بنی آدم صفت دار ہے آدم علیہ السلام زامن دے داغت وسیع کڑ وسیع داغا اولاد کی
هغه کې کوم صفاتو غلطي وشو بس دې غلطي وشو دلیل ولوم غلطي وشو چې انسان دا ځان سره ولیکي چې او دا می ګناه ده اعتراف دومره د ځانو کړو نه هغه سړي خبره زموږ استاد کوله وی سو وخت بعد هغه سره ملو شم یو هغه ماته وی چې ټول ګناهونه مې پرېږدي دا الله په فضل او دا ورځې 200 رکعات نفل دا د مراقبه فضیلت او برکات چې انسان ځان سره دا مراقبه وکړي چې زه د ورځې څومره ګناهونه څومره نه کوي لږ شانتي دې د پاره وایي ما څومره د الله د خوشالولو کارونه وکړل څومره د الله د خفګان څومره د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت طریقې باندې ژوند دی کې او دا آسان کار پر بلار روانه سلام دی وکړو لس نه کې درته ملو او یو حدیث کې دا راځي چې وسړي السلام علیکم وی لس نه کې او کو ورحمته ورحمت الله وسلم نشل نه کې او برکات وی دیش نه کې نو تا پر وس کې لس سلامونه واچو مثال لسو کسان باندې تا سلام واچو اسی تیساو کا 300 نه کې وکړه په لس سلامونه باندې ستا 300 نه کې وکړه بیمار او پختنه له وکړه پلانا چرته ازغی پروت هغه دې لرکا پلانا په موټر سایکل روان وي غریب زاړیو ځان سره دی اوچت کړ 30 روپے 30 روپے هغه ته بچل شو 30 روپے سره کاو یو سړی پلار روان او پیټې دې وسره اوچت کړ د یو داسې انسان چې ستا مدد ته محتاج او پیټې نو شو چتولې غیا او سره تاو سره اوچتا کا دا ټول د نیکه کارونه نو تا دروازه 1500 نه کې وکړل د دیو جن ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ فرمایي بدبخت دی هغه سړی چې دا هغه احاد په اعشار باندې غالب شي په دې کې باندې ځان لګ پوي احاد د مراد یو انسان چې ګناه وکي کنه الله یو نیکی او چې بدی او نیکیو کی کنه لسی نو دومره بدبخت دی دا انسان چې دی پروس کې سل ګناهونه کوي او لس نه کوي نه کوي ډېر مزیدار خبره ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ فرمایله چې انسان لس نه کوي او بل خو سل ګناهونه کوي اسې سوچو کا دوان برابر ولې 10 ضرب 10 او سل ګناه چې دا نو هغه د یو ګناه پس وایو من جاء بالحسنه فله عشر امثال قران کې الله رب العزت فرمایي یو نیکی دی وکا الله سپیدا لګي نما درته آلریډي دا وی چې یو سړی په لار روان دی الله سو کسانو د سلام واچو او پورا سلام یې واچو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته په یو سلام پورا سلام باندې دې شنه کې او که صرف السلام علیکم وی له لس نه کې دا ورځې د 300 نه کې وګڼل چې صرف 10 کسان باندې نو دې 300 ګناونه نشي کولای خپل حساب وکړه سره کسل ګناونه وکړه بیا کامیاب الته 300 نه کې 200 په پاسه شي ایوان الان باندې نور دی کې وکړه چاته د مانزه دعوت ورک د قران کریم دعوت ورک ورکات نفل او د خوشالۍ خبره پکې ده پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي اوس خو ځوانان ډېر کمزوري شول الله دې معاف یو سړی 12 رکعات د ورځې سنت کوي کړه 12 رکعات دا ورځ کې زمونږ سنت د فرض نه علاوه 12 رکعات ساره 2 رکعات ماسپخین 4 رکعات ماخام 2 رکعات او ماسپن 2 رکعات 12 رکعات سنت فرض نه علاوه بکریمو دې لیکلي چې دې باندې یو سړی پابندي کوي او وفات شي دله به الله د شهید اجر ورته شهید حکمي نن ځوانان په دې نه پوهیږي چې می منځو شي بس روان سنت هم سپنه روان شي سنت او خیال دا خو سنت دي الکه دا سنت باندې شي جوړیږي دا بریات ساته دغه حضرات غیر خسته خبره کوي وی صحابه او موږ فرق دار دی چې هغه به سنت لټاو دې لپاره چې عمل پیوکو موږ سنت دې لپاره لټو چې سنت تی پرې اگر یاد ساته
د انسان عمل چې جوړیږي په سنت او نوافل جوړیږي. دا یاد ساته سنت ته د مانځنه لړکا اوس داستا د جمعې 2 رکعات فرض منځ دی نو په دې فرض منځ کې دنه سنت شته کنه کی سنت دی پکې دا کی سنت ته لړکا په دې کې دنه شپږ بار وو فرایز دي کنه دنه پکې شپږ فرض نو چې 21 ته تعالی کا تعالی مول دان چلا شپږ کارونه دی په باندې کې فرض دنه بار وو دي زیبا کو جامع پاکو وخت به جندل وغیرہ وغیرہ هغه خو تاسو مخ کې کړي او په باندې کې دنه شپږ فرایز دي دا چې سره فرض تا دا کې کنه په باندې کې د موږ مذهب په پاتې نشو ولې الله اکبر دی وی لومبي الله اکبر فرض دی بیا چې دینو قرات فرض دی سبحانك اللهم تعالی وی سنت دی بس دا بیا پرې سبحان ربي العظیم ویلم سنت دی دام تعالی درود شریف هم تعالی اخر کې دعا هم تعالی سبحان ربي الاعلى تعالی او تاسو کې تا پرې خو ده سو آیات سره سنت او تسبقتل دا علماء ذکر کوي چې یو انسان نوافلو کې څه شو نو دی ضرور په سنتو کې سپي ضرور کمی کمزوري کې دی وسستی چې سنن پرېږ دي واجبات ضرور بیا پرېږ دي چې واجبات پرېږ دي ضرور بیا فرایض نو دا په ځوانانو باندې په خپل دې لک سوچ پکار دی مارتوی حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم نے 12 رکعات سنت سوقای 12 رکعات دروازه 12 رکعات سنت دي فرض نه علاوه نو دا د کریمو د لیکلي دي چې د وفات شو د سره پابندۍ سره کوي د په شهید حکمی کې راشي شهادت ثواب ورته الله نو انسان د ځان سره دا څوکي حساب چې مانن سونه نه کوي عمر رضی الله تعالی عنہ فرمای حاسبوا قبل ان تحاسب الله د سره حساب کوي هغه د مخکزان سره حساب چې مانن شکر مراقبه سمره د الله د خوشالولو کارونه کړی سمره د الله د خفغان کارونه کړی چې دا طلب زمونږ زړه کې پیدا شي الله به لار آسان کړي مارتوی نه کې کارونه آسان بیخي آسان دي ګناه کارونه ګران د ګناه کار ګران دي او د نیکه کار آسان دي الله خپل ویلي دی والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا چا چې زما په لار کې کوشش کوي دا کوشش وکړه مجاهده ده یو ځړې وي د سم شو دومره پور راځي چې انسان به د قیامت پر ورځ الله صرف په دې باندې بخي چې الله رب العزت ورته فرمایي تا یو ورځ دا دعا کړې و چې الله باندې ادي باندې دته الله وي تا صرف دا دعا کړې و خدا صدق دل نه دا نه چې بس په خله باندې د زړه نه دا دعا واستې الله باندې کماله پدې الله باندې وایي نو دنیا کې سړی جون تیرې مقصد د حدیث او قرآن کریم دغه دی چې دنیا کې جون تیرې امیدونه کم ساتل پکار دي هرس کم ساتل پکار کم رزق دی هغه وتا راوي کم رزق دی هغه وتا د دنیا د پاره الله عبادت مپرګا د دنیا د پاره رشتہ داری مپرګا د دنیا د پاره د الله دین مپرګا د الله قرآن مپرګا یعنی دی دنیا نه مخکې خلک هم تللی دي مشران زمونږ هم تللی دي ستاسو هم تللی دې کې څوک پاتې شي الله رب العزت موږ په دې عمل کولو توفیق یا ارحم الراحمین برحمتک استغیث اصلح لنا شاننا كله ولا تكلنا الى نفسنا طرفة عين لا موږ چې سوی اول ما ته به اوریدونکو ته په دې عمل کولو توفیق